ورته مخزه سيد ام انټرویو را سره وک او زه درته په قسم خرم به سټوډنټ وي چې دا انټرویو کې دا مونږ سره ډبل نه کینو ډبل بم کو سنگلز بم کو او څنګه چل دي سس بچیشتا زما غو بچی په حال نشته دی خو کرالن نو تاله بلور در کوم. هلو ایوریبډی السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ. نن بتا سګوري اورین جاسیا نن زما خپل د سپورټس په ډریس کې امم او زما پہچانم هم دغه د سپورټس ډریس ته چې ام پروفیشنل سپورټس وومن او نن زرالما دلته د خپل اکیډمي د لوب میدان تر اعظم خو خیر داسې روزانه خو نن چې زه په کم انداز کې رالم سره د میک ځکه چې زما داسې لټل لټل اینڈ هینڈسم هینڈسم سټوډنټ دي او دے آر سو ناٹی. نو لیٹس گو دوی سره لږ زه انټرویو کوم خو پته شته دي ماشاء اللہ نو وقتی میں ورتہ ڈیر روانے کے ورتہ میں وقتی نہ ریکویسٹوں نہ اسٹارٹ کر لیجیے پلیز گورے خلق ہم گوری اور رانے بنا کوئی نو ماشاء اللہ دے آر سو گڈ بٹ لیٹ سی رازائی گائز ما سرا پہلے انٹرویو بزاؤ کما صفی اللہ نا صفی اللہ جی دے ہی از ویری ہینڈسم اور ہی از ویری کائنڈ پرسن ڈیر ہینڈسم ہم دے ڈیر کائنڈ ہم دے اور ماشاء اللہ ڈیر زیاد سوشل دے دا تنگول لکم کئی خدا خپکی گی ډیر زر مسله دا دا نور تنگول کئ خو غی خپکی گی نو خدا کی مسله دا دا چې در دوم نظر خپشی کدر ته وی چې شابه ما سره گیم کوی سټوډنټ راشي څنګه چې مونږ اکثر زمونږ بیس فرند وی نو مونږ سره فرندشپ کئ هغه په لایف کې چرته بل سو کراشي نو مونږ جیلس کیګو چې دغه دی ولې د ځان سره داسې فرند ساتي یا ولې دا خو جس زما فرند دی نو داسې دام دی اکثر ز کوچنګ بل چا سره سٹارټ کوم دا چې دا خو زما کوچز دی تاسو ولې ما سره گیم نه کوی دا دی اوس ورته وختي وای ما بھی ماں سر بٹا بل کے اور تم خزا صحیح دے میں انٹرویو ڈالا سر ہوگا وہ عزت ہے تب پہ قسم خرم بس اسٹوڈنٹ ہوئی جدا انٹرویو کی دم ہوں گا سر ڈبل نہ کہیں وہ ڈبل بم کو سنگلز بم کو اور سنگ چل دے تس نام میں تو پل تعارف ٹول سر ہوگا خا زمان صفی اللہ دے اور دل تک ہو تس من تک گیم خیر دے خائے لیکن تس کو زیادہ تر دل تک ہوئی کرنا نو کل نہ کل دل تک بس کل ایبسنٹ ہوئی ڈگورا دا دا غلگی گن دا ویڈیو بڑی خلا گوری نو منگا پتہ داسی ہوئی دا دا تا بل ویلی دی شاتا ہوا کہ او غزا ما ڈیر رون سٹوڈنٹ ہے پما ون ڈیر زیاد گران دے ایون در پلار تا زدم شکایت گوم دا رانی کی دا ما تنگئی ڈیر زیاد میں تنگئی لگا دا بسکل دا زما کوچ دے گنا او زل سٹوڈنٹ ما مسئلہ دا دا گائز خو بس ننی سے انٹرویو کو ما خیر دے زدا کوچ ما خو بس تا پتہ لگی چا سل کوچ دا دے دا زرا خبر تا گورا نو تا خو پتہ جی با خبر وکلا نا خو دین بعد بس تا سرا کلاس علم سیدا السلام علیکم وعلیکم سلام سنگ تاسو الحمدللہ سنگ خیر دی خپل چې کم ستا غورانه انداز دی خیر دی غورانه انداز دی کو خو ډیر پکې دغه ما وبا سورته وي د کرخینه بار موزه ټیک دی ماشاءالله دا چې دی وخت ما ګاډ پلان د عمرونه کم دی خو ماشاءالله ماشاءالله د دوی گیم تاسو وکړه دومره کم عمر کې ډیر خپ دغه باندې لوبيږي او ډیر خ گیم دی او وین زه چې دوی د جون په ار میدان کې ان شاء الله ګورم نو زه په پراوډ کوم ایون ک پروینشل ګورنمنت کې دغه وی زه په غوی فخر کوم او که زما څومره خویند ورونه دي دغه کې دغه ویډیوز ګوري که داسې کسان وي چې سپانسر ورکوي دغسې جونیئر ماشومان لپاره چې ټورنمنټ را جوړ کړي نو موږ به زه چیف ګیسټ وغواړو او هغه د دوی د سپانسر ورکړي نو چې زه خپل اکیډمي له سپیشل زه خپل سټوډنټو دپاره یو میچ ارینج کړم. نو عبداللہ خو دی عبداللہ ډیر کیوٹ دی او عبداللہ ډیر زیات ماشاء اللہ پہل به ورانې کو اوس رانی ام رانی نه کوي او گیم ام ډیر زیات ښه دی گیم خو د ټولو ښه دی ځکه چې زه ورسره کوچنګ کوم او زه صوبی نمبر ون یم نو چې کوچ کے پی کے نمبر ون د نو سټوډنټ به زما ښه نه وي خو عبداللہ چې دی هی سو سائلنٹ. هلو عبداللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام څنګه یې؟ الحمدللہ. ٹینس دی د موسٹ سستا ٹینس کې خوخ دی بیک ہینڈ رائٹ ہینڈ ڈراپ شاٹ سدی خوخ دی فور ہینڈ دی زکه خو دې چې هغه درته آسان دی پغی ون شاټونه وخی کنه نه او خلق دی ګوري داسې ما وای دنیا دی ګور وی او ورته نور مو مزدا کم کنه دبکو لک ډیر مړ یو غزه خوشاله یو خبر وکړه سوې وای ته ستا لایف سټایل څنګه دی ته سکه چې سار پاس اسکول ته سر ټایم سي دل ته سر ټایم راځي چا سر راځي تاله درځه مخ پنه چې تاسو سره پوره کلاس علم کلاسکس کیما او دماس سوې مون نو سکول دې کم یو دې الایډ
دا کم چې په گیم کې تنگول کوي کنه وازونه کوي دوی ما دوی انټي انټي کنه اکثر نو زه په خپکیګه منو ما هم تاسو زه تنگو ما زه په خپکیګه ما ته بنټي نه زه جست 25 ایئرز یم نو ما ته انټي ګنټي چې راشه ما ډیر دغه کوي خو بس مسته ټایم وي خو ماشاءالله نور خپ ادب دي چې کله گیم ټایم سٹارټ شي ډیر زیات دغه کوي ریسپیکټ خار اعظم احسان الله لا دا احسان الله دی ماشاء الله زما سره هایټ یو شان دی او دا دومره دا چرال لے کنه د نن نه ون ایئرز به شوی کنه ون ایئرس پہلے چې دارالې نو ماشاء الله بالکل ریڈ ریڈ او سم پانډا وا کنه چې دارالې یو گیم به وکړو تاسې بریټ شو کنه دومره زړه بوله کړو کله به تاسو سن بلاک سجیسټ کوو چې دا سن بلاک تاسو یوز کوئ کله به ورته اوبه او کله یو سیز او کله بل سیز نو ایون اوس چې دا گیم زه ګورم ایون سیریسلی چې زه ډبل کې ځان سره اکثر دوی مونږ ډبل کوم ځان سره پارټنر دا لمه پته لګي چې دا زمانه مسخه گیم کوي نو زه په ډیر زیات پراؤډ کوم ته کوم سکول کې سبق وایي او سر روټین دي اوسه ډایټ ساتي اوسه ټایم راځي کې هم لاغري خلکو ته وایي زه په فرانسې سکول کې سبق وایم او زه په کلاس 7 کې ما او زموږ روټین دی بس سهار باندې پلار پیس کې او هغه بریډ او دا هغه را باندې کوي ډایټینګ را باندې زیات کوي او ما ته پته لګي ګایز د دوی پلار چې دی هغه یو بزنس مین دی او زه یار ما سر سر لفظ نشته دومره ښه انسان دومره سو پختون دے دومره نر سړی دے اکثر راشی دلته د دوی ډیر زیات خیال ساتي نو زموږ کم کس د خپل اولاد او د خپل چاپرچل خیال ساتي نو غنه بل نر او خسړی وینه او بل مسله دا ده چې دوی دلته ډبل وکي نو موږ میچ وګټو نو د خپل اکثر په ار دوی مورز باندې موږ شیراز بوفه کې موجود وي ځکه چې هغه موږ بوفې له بوزي او موږ یوازې ما او دا او دا نه بوزي کډوی کې څومره کوچی زی دا ټول بوزي التا په دویم دریم ورځ په وی کې قوتو 2 بار لایک 3 بار دوی چې دی ډینر ته انوایټ کړي نو زه کوي چې زمم چې زما بچیم خوشاله وي دوی خوراکم خکې او بل چرغه دی ایون چې تاسو کوچی زی دوی سره مهنت کوي نو داسې تاسو ډیزرو کوي نو وس په دې سره خبرې وکم احسان الله پلیز تما تنګې بس هغه تنګول خبرې خیر دی وس مکه خو نو څه ویل غواړي څه شیر درځي نه درځي څه پوینټ څه درځي زه په دې شنو کې شوک نه ساتم زما صرف گیم سره شوک دی بس گیم کوم زما نور نه بس صرف گیم کوم دلته اني ماشاءالله زکا وي زما نور سره شوک نشته دی او اکثر په کار مې یو سیس کې انټرست ساتل په کار وي ملټي ټیلنټ خوندم نه کې ملټي ټیلنټ چې وی کنه هغه پښتو ول متل دی نه د دین شو وي نه د سادین شي مسله دا ده او دا بل چې دی تراشه دلته دا هاندسم ډیر زیات دی دا اکثر زه تنګوم مطلب زه خپل لور در کوم نو اکثر مته نه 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 وی ګره دي چا سره مواد نه کوم او ان د دوی پلار مته وی ګره د فیمل نډیر الرجیک دي خو ما سره الحمدلله ډیر خ دي او زه ډیر خ ټریټ کوم او الله دې دوی له ډیر لانګ زندگی ورکړي د دوی د مور او پلار چې پس رکی سره مان دي الله دې پوره کړي نو بیبی ډارلینګ ما په نسس بچیشتا زما غو بچی په حال نشته دی خو کرالن نو طالب لور در کوم زه نه غواړم تو ادا نه غواړی که زما لور نه غواړی مسله ودا وای زستا سلو نه غواړی زما لور نه غواړی کنه غواړی ته پته لګی چې مور رل منډه راکې نو لور به مراله منډه راکې بچیا خدي پیجندلې در سخه نه مال زوال دا بسې ګپی مونږه ګایز تلی وبل ورځغه تا ماشوم سره بلال لتلی ومن زما سټوډنټان وی عبد الله نه خته چې ته به مسبا ځان سره بلال لاولې او بلال براولې نو عبد الله لبز بلال لاولې ما کوټه ماشوم سره دی او بلال سره دی هغه وډو کې الکا اغه بلال نوم دی کنه اغه بز تعالی راولم بلال ته زما دا ریکوست دی چې پلیز راشه دوی سره ملاو شي سالار سالار از مای لټل سټوډنټ زما کوچ زویم دی او زما کوچ نو سیم دی اور بس ته سالار په اړه کې به سم درته ونه ما ګیم ډیر زیات خدي کنه خو د دنیا د دې صوبې سره ټول نوران کس پسې تاسو ګرځي کنه چې په دې صوبه کې د ټول نوران او شیطان کس کم دی ناغه سوک دی سالار کنه یس نو خو کنه یس و یس آی ایم ډیر پراؤډلی ویلې نو سالار چې دی ډیر لټل بیبی دی په ما باندې ډیر زیات ګران دی ګایز دا زما سټوډنټ تو او دا ډیر زیات خواږه دی ډیر زیات خسته دی او بس الله دی دوی له لونګ زندگی ورکړي او دوی چې کم مقصد دی الله دی ورلد چمپیون جوړ کړي چې زه خو یو ورځ ویم چې دی آر مای سټوډنټ والسلام ګایز